د بنو ښار اوسیدونکي ګیلمن دي چې د مدیره هڅې دوی د صفاس کلو اوبه نه محرومه دي او د دوی کورونو ته چې د صفاس کلو اوبو کم پایپونه راغلي دغه ټول په ګندانالو او ګټرو کې راتیر شوي. زیاتوي کله چې د ټیوبیل صفا اوبه راځي نو د پایپونو په ګندانالو کې راتیرېدو او ځای په ځای شلېدو له کبله د کوسو او نالو ټوله ګندګي دوی ته د صفا اوبه سره راځي. دوی وایي نشي کولی چې د سکلو لپاره صفا اوبه ترلاسه کړي او دغه ګنده اوبه نه قسمه قسمه ناروغۍ ورته لګېدلې. د ښار اوسیدونکي وایي میونسپل کمیټي ته یې په بیا بیا ګیلې کړې خو د مودې نه لګېدلې د صفا اوبه پایپونه نه بدلوي. د بنو ښار اوسیدونکي طارق محمود وایي په ګنده او صفا سکلو اوبه کې فرق نشي کولی. بے خدا حال دا چې د سامرا سپې پینا دی کنه د کمیٹی ہے دا دن علی بو دے پے پے بو شیخ سے قسم فرق نستا بار بار میں دا سکولے والا اور لڑلی دی میڈ ورا گلی بوتلے میں ورا دی ہمان مطلب دا غدا چٹی مو امر دا او کمیٹی امڑا دو خالی باز دا پش دی چتے گئے گمنا تے بازاری وکھلی ہو چنا تسے وکھلی ہو چنا پلینا موت کو چنا ٹٹی نہیں اسی او دے بے کہ بے چکر ترسی داس نے برسی دا دن علی بو کھڑے دری می دین دا تیرے بو دی نے پتہ نہ لئی سے دا نالی بایزی دا سیٹی ول دا مردوڑ نالی دی دیره بایزی او دا کرے تا غون دا لرسی. حاجی شرنزیف چه بنوخار کې د 25 کالونو نه د کپڑے دکاندار دی وای چې دغه موده کې دوی نه دی لیدلې چې ګندا نالو کې ترشوی پایپونه چرتا بدل شوی وی. او کم اس کم 25 سال مشول دولته کپڑے دی کاندوره خو نه نه کم اس کم دا یو د وې میاشت مخشه دا سو چې لکتره به په دانل کې شرغلې وي تکه تیرې به وي خدا شاو بیا دے اختر منیر دے دے کمیٹی ولے چکی می دی اے دغه سپوی وکلا اے بس اپاشوے اے شه نندرے ما سروارو ما کیڑی چے ورس کیڑی چے بیا مثال غایب تک تیرے وے او خال کے دے تھلے لائے کے نوے پتہ چے گوندے ارشنے وے پکشے آ تلی دولت وے لو دو دے ٹنچے جماعت سرا کہ زمین چے تا ندی چے تا کی می خسے بر سیکن دا دے دغه وجہ دو چے دنالی چے کی مدون دا پپینا دا پگان نلک شتا دی دکان اے وې دغه پورا پچارو دو پدا چې سمره د مارسینا جوړیږي دغه نه جوړیږي کنه او میش دغه خدام دا چې پچار خدا سو د چې دخت کان نالی نر چک شي او پوسی چې کی مدو نالی وغا ولاګری پپینا دغه وجه نو به د بلش کی صفاش. بنو روختون کې ډاکټر ایاز وزیر مشال ریډیو ته وویل ګندا او بنا کسما کسما ناروغي خوريږي لکه هپټایټس بی سی د خېټه بیماری دستونه او داسې نورې خطرناکې ناروغۍ ترې خوریږي. په ټولو کې چې کوم زیاتر خطرناکې بیماری دي هپټایټس هم کېدای شي ګیسټرونټایټس ټایفایډ فیور چې نور انفیکشن هم کېدای شي بیکټری انفیکشن دا چې څومره لکه دغه نه بیا چیسټ انفیکشن جوړېدای شي دا ټولې بیماری دغه نه پیداوی شي. ہمیشہ مونگ دا کور بولتا تھا مشمان ہوتا مان دیتا ہے چکم اٹینڈ دت دیت نصیحت کو چی مشمان ہوتا یا پل بچان تھا پخی ہو بہ استعمال دے رہے ہو ابلے ہوئے بائلڈ واٹر چکن دیتا ڈر زیاد سب ہو چی ہارڈ واٹر یا خراب ہو بچے کم ملی یا گند ہو بچے ہر چرتے ہی گانا دا دگنا دا بیماری پیرا ہوئے. دغه پښتنه مو چې کله د خیبر پښتونخوا پخوانی وزیر اعلی او اوسنی وفاقي وزیر هاوسینګ اینډ ورکس اکرم خان دورانی نه وکړه چې د بنو نه تعلق لري نو دوی وویل پپینه خو مو چې زکیر منیستر و دا ټول بدل کړل و دا پپینه لون دی چې ټول بوس تیر کړی دی زنه ایریا داسې دو چې هغه ډروپ شوی دی ډیر زړه پپینه دی دې پورا مو بیا نو په سیوان جوړ کړ او ان شاء الله ان قریب دې په دې تبدیلی وشي چې کین کین دې زړه پپینه دی دا ان شاء الله ټول بدلای. د خارو سیدون کې متعلقه چارواکو نه غوښتنه لري چې دا دوی دغه مشکل ته پاملرنه وکړي او صفاس کلو بو لپاره د کالونو نه لګیدلی پایپونه بدل کړي په خاصه توګه ټولاغه پایپونه چې په ګټرو او ګندا نالو کې پراته دي. عمر دراز وزیر مشال ریډیو بنو.